بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. شروع کوم د الله په نوم چې نهایت مهربان او رحم کوونکی دی. زه زهیب خان د خپل چینل نه چې نوم یې دی میډیسن انفو 09 د هغې نه تاسو ته مخاطب یم. نننی زموږ ټاپک دی په دوو سیزونو باندې. مسله یوه ده خو سیزونه دو دی چې مونږ خلکو په معاشره کې ډېر دغه جوړ کړی دی. یو دی اکټیډل، بل دی فینرګان. د سټارټ نه مونږ ماشومان په دې باندې عادت کو چې زموږ ماشوم له خوب نه راځي او راشي دا وله ورکه د دې په وجه باندې به له خوب راشي. په درمیان کې مونږ دا نه ګورو چې زموږ ماشوم ته څه مسله ده. زموږ ماشوم ته آیا په غوږ باندې درد دی؟ زموږ د ماشوم په خېټه باندې درد دی؟ خېټه خرابه ده. زموږ د ماشوم سینه خرابه ده، بریخ ټیپي. زموږ ماشوم ته نور څه مسله کېږي شي خو بس صرف په اکیډل باندې مونږ ایمان راوړی دی او په فینرګان باندې مو راوړی دی، بل څه ته نه ګورو. بس دا وله ورکو او په زور باندې ماشوم وده کوو، که د ماشوم خوښه وي که د ماشوم نه یې خوښه. چې تر څو مونږ دا نه یې ورکړی نو هغه ماشوم به تاسو ته جاړي تر که سهار شو که هر څه ټایم شو. د نیمې نیمې شپو پورې مونږ له خلک راځي، مونږ ته وایي زموږ ماشوم له خوب نه راځي او مونږ له راکړې سه، نو مجبورن دا وله ورکو. مونږ ورته په دې باندې لیکچر هم ورکو، په دې باندې ورته خبرې هم وکړو. دا هو له مونږ ورکو خو دا ډاکټرز د څه ټایم دپاره پرسکرایب دغه وکړي، په چیپ کې ورته ولیکي، مطلب په پرسکرپشن کې ورته ولیکي د دې دپاره چې د ماشوم ته څه مسله وي، الرجي وغیره، د هغې دپاره ورته ولیکي. بس د هغې خپل یو ټایم دی، یا هفته دی یا پنج دن دی، د دې نه سیوا نشته، یا چې ډېر زیات چې 10 دن دی. بیا د دې نه مونږ ځان له خپل یو جوګاړ جوړ کړو او روزانه هم دغه یو سیز دی بار بار اپلای کوو، بار بار اپلای کوو چې راشه اکټیډل ورکه، خوب بوله ورشي، فینرګان ورکه، خوب بوله ورشي. نور د ماشوم نه ګورو، صحت نه ګورو، نور څه نه ګورو. او دا زموږ ډېر غلط طریقې کار دی او دې ته زه یو قسم له نشه ووایم چې تر څو دا نه شوي هغه پورې ماشوم له خوب نه ورځي. نو پلیز د ډاکټر د پرسکرپشن نه بغیر ماشومانو له غټو له یو سیز هم مه ورکوئ، او خاص کر دا سیزونه. نو زما خپلو بایګانو ته، زما خویندو ته، زما ټولو ته دا درخواست دی چې په دې سیزونو نه د اکټیډل نه زه تاسو ته په سکرین باندې شو کوم، اکټیډل نه پلس فینرګان چې کوم دی د دې سیزونه اجتناب وکړئ. دا بالکل دا سیزونه مه کوئ. پهلا خپل ماشوم چیک اپ کوئ، خپل دغه کوئ چې ګورئ چې څه مسله ده، تر هغې پورې دا سیزونه مه ورکوئ. فلحال دا په کار نه دي، هسې بېسه، مطلب هسې بغیر د پرسکرپشن نه، بغیر د ډاکټر د دغه نه، د پرسکرپشن نه، د هغه د چیټ نه، د هغوی چاله هم مه ورکوئ. او خاص کر ماشومانو ولې چې د هغوی زر پې اثر کوي، بیا هغوی په دې عادت کېږي. شکریہ، په دعاګانو کې میاد ساتئ. د لوی الله په امان. السلام علیکم.